سلامونه نیک هیلې احترامات مې ومنئ ملګرو شاهین مندوخیل یم په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ به وئ او د ژوند نه به مزې اخلئ ملګرو نن خپل کلي ته راغلي یو د ترور زوی سره حضرت ارمان سره راغلي یو د هغه نه به څه شعرونه اورو السلام علیکم وعلیکم السلام شاهده ډیره مننه حضرت منوار صاحب څنګه یې ژوند مو څنګه تېرېږي خسور کې ښه په مزو سره د مینوالو ته به څه شریکوي مینوال ته به یو څو شعرونه دي چې داسې کې ظالمه ته ګلاب پکاڼولې داسې کې ظالمه ته ګلاب پکاڼولې او کافر راته ښکاره شوي چې کتاب پکاڼولې او دلته خو سندره ویل امن د رڼا ده دلته خو سندره ویل امن د رڼا ده او په سترګو باندې ړوند شي چې رباب پکاڼولې او غزل ده چې غفلت په خوب ودیو د خپل ځان نه خبر نشو غفلت په خوب ودیو د خپل ځان نه خبر نشو د خپل ریخي سری ګریوان نه خبر نشو او مونږ څومره سادهګان یو چې خزان کې ګلان غواړو مونږ څومره سادهګان یو چې خزان کې ګلان غواړو په وخت د سرو ګلونو ګلستان نه خبر نشو او هسې په خوله وایو چې د یو بل غمخواران یو هسې په خوله وایو چې د یو بل غمخواران یو خو چرې مونږ د یو بل د خفګان نه خبر نشو او هسې په خوله وایو چې د یو بل غمخواران یو هسې په خوله وایو چې د یو بل غمخواران یو خو چرې مونږ د یو بل د خفګان نه خبر نشو او تلی خو به مو سوځي چې په لاره د لمبوزو تلی خو به مو سوځي چې په لاره د لمبوزو په زړه مو جوړ زخمونه شول هجران نه خبر نشو او حضرت مندوخیلواله په ارمان ولاړ شو حضرت مندوخیلواله په ارمان بلاړ شو د زړه د کلي خان د زړه درمان نه خبر نشو او یو څو شعرونه نور دي چې زه دې په ناز او په ادا تیر وتم او ستا د ښایست په دې دنیا تیر وتم او ځکه مې زړه در باندې بیلو اشنا او ستا په ساده حسن ښکلا تیر وتم او ماوی تماته په خندای سنم او زه دې په دغه یو خندا تیر وتم او ما دې په تشه خوله ادبار کولو او ستا په فریب باندې اشنا تیر وتم او دا زه حضرت ارمان خبر نشوم او څومره نادانم چې پتا تیر وتم ډیره زیاته مننه حضرت ارمان بھائی زه خو یم چې یو غزل نیم کوم را سره نور شریک کونو ستاسو به ډیره زیاته مننه یو بل غزل دی چې توبه مې وکړه نور دی بس دغه مالت پرېږدمه توبه مې وکړه نور دی بس دغه مهلت پرېږدمه او زړه صبرومه یاره ستا دا محبت پرېږدمه او ستا د کوڅې په لاره نور جانانه نه راځمه ستا د کوڅې په لاره نور جانانه نه راځمه او د نن نه پس ستا د دیدن کولو نیت پرېږدمه او ستا د ښایست په جوارۍ باندې هر څه مې بیلل او ته بې وفایي نور بس دا خوشي عادت پرېږدمه او ځان مې خراب وخت مې خراب کړو هسې ستا په تمه او ستا بندګي نه کوم بس ستا عبادت پرېږدمه او پتا حضرت مندوخیلوال به بیا غزل نه لیکم او قلم د لاسو غورځومه ستا صفت پرېږدمه ډیره زیاته مننه حضرت ارمان بھائی چې مونږ ته مو ټیم راکو ټیم خو څه خبره نشته چې کلیواله مې د ترور زوی مې ډیره زیاته مننه ستاسو کوم ملګرو ستاسو به د حضرت ارمان شعرونه خوښ شوي وي غواړم اجازت امجد تبسم کیمرمین صاحب نه ښه او آباد اوسئ د لوی الله په امان